بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جروب ممبر نن با سي ار بي سي نشورو کو سي ار بي سي نمک کی ان شاء الله سي ار بي سي باندې ڈسکشن میں ضابطہ فوجداری 1858 میں ضابطہ فوجداری سي ار بي سي ددی لک بیک گراؤنڈ گورو سي ار بي سي چکم دتا سو کو گورو نو پی پی سی 1860-61 نے چکم دنو امپلیمنٹڈ دا 1837 کی دا جوڑ شیوا 1860-61 تا سو گورو 1857 کی چکل دلتا انگریزانو مکمل حکومت جوڑ شو او ایسٹ انڈیا کمپنی چکم دن آغا دا برٹش گورنمنٹ انڈر شو آغا هم دغه شو برٹش گورنمنٹ ته حواله شو نزل ته اوی باقی د خپل گورنمنٹ جوړ کو 1857 کې خپل گورنمنٹ جوړ کو نو 1860-61 کې خپل قانون هم امپلیمنٹڈ کو پی پی سی چکم اوس چکم په شکل کې دا تازیرات هند به دي 1860-61 کې دا امپلیمنٹڈ کو سی ار پی سی نو سی ار پی سی سره وجود نو صرف پی پی سی ولکه جرم او دغه سزا وا او سمپل وکړ روانو د وخت دی دو سره سره دا ضرورت محسوسېدو چې دی له طریقې کار پکار دی لکه سپوز وسی سړی دی هغه یو تانه کې سچو دی هغه پولیس هغه چې سړی گرفتاری نه غزان له طریقې بل ځکه دا غزان له طریقې ځان له ځان له پریکټس شروع وی لکه نو دا ضرورت محسوس شو یا یو تانه کې یو ملزم چې گرفتار شي نو بیا درې ورځې پسې پیش کوي څوکې دوه ورځې پسې پیش کوي څوکې میاش پسې پیش کوي لکه دا سی یو قانون د دې لپاره نو نو دا غي د پاره دا 1898 میں کې بیا سی ار پی سی جوړ شو سی ار پی سی معنی مطلب دا دی کنه کریمینل پروسیجر دی پروسیجر طریقې کار ته وایي یو کریمینل کیسو شي دا غي سربته سکی دا غي یو سټانډرډ یو طریقې کار به وي چې په ټول ملک کې به موږ هغه شانتي ویل کوستو په کراچي کې سړی گرفتار کړو 24 غنټو کې مجسټریټ ته پیش کړو په کی پی کې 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 په ملک په هر ګډ کې چونکی سی ار پی سی ټول امپلیمنٹډ دی انکلودینګ آزاد کشمیر کې هم امپلیمنٹډ دا نو ردی دا پاره چې کوم دی نو دا قانون جوړ شو چې دا یو شان پریکټس شروع ویل کړه چې ګډوډ نه چې ټول یو شان قانون یو اسکه سپوز یو سړی سړی په 24 غنټو کې نه غریب نه پیش کوي هغه جرم دی په خپل تاسو قتل دی یار پولیس اډر 2002 آرټیکل 156 کیم څه دادو آی تھنک چې آرټیکل 167 کې راوند اباؤټ پرې کیم څه دادو کنه یو کال کې دی بږي نو سی آر پی سی مین مقصد دا دی چې دا کوم پریکټس چې کوم دی چې دا ریګولیټ دې کې د جرمو د سزا ذکر نه ډیر لکه نو چې یو مونږ سی آر پی سی پی سی دي کوم دنو مونږ ته پته لګی چې دا کومه ده په نو دا ډیر سیمپل خبره ده سی آر پی سی کې به طریقې کار وي یا به گرفتاری وي یا به تفتیش وي یا به ایف آی آر خبره وي یا به د سمن وي یا به ورنټ وي یا به خانه تلاشي وي یا به داسې خبرې ټوټل داري کوم چې طریقې کار دي د پولیس او پی پی سی خو سیمپل ساده خبره ده چې به جرم یو سزا وي سی آر پی سی 1898 د دې په پرچار کې تعریفات دي تاسو وګورئ زیات تر څومره تعریفات دي هغه زیات تر په دو کې دي په پی پی سي کې په 299 کې دي او په سی آر پی سي کې په پرچار کې دي نو دا خبر ډیر زیات خپل دماغ ته کوزه کوي چې سی آر پی سي تعریفات په پرچار کې دي څومره چې تعریف راځي نو هغه د پرچار نه لاندې وي په پرچار کې تعریفات دي اولنې پکې د کوم دی نو ایډوکیټ جنرل دی ایډوکیټ جنرل چې کوم دی سرکاري وکیل او چې چرته سرکاري وکیل نه داسي عہدیدار مراد دي کوم چې وختن په وختن صوبایي حکومت منظور ایڈوکیٹ جنرل چې کومینو دا سرکاري وکیل وي د صوبې د لیول باندې وي او سرکاري کیسونه چې څومره پیروي کوي هغه کوي ایڈوکیٹ جنرل پس قابل ضمانت ناقابل ضمانت ویلا سیز له ګډوډ لیکلي قابل ضمانت او ناقابل ضمانت جرم بیلیبل افنس اور نان بیلیبل افنس بیلیبل افنس دي ته چې کوم کی ضمانت کیږي نان بیلیبل دي ته چې کوم کی ضمانت نه کیږي نو څنګه ورته پته لګي زمیمه دوم کی چې کوم دینو زمیمه دوم یعنی سی آر پی سی په خیر کې یو انډیکس دی پای کې لیکلي چې دا جرم قابل دست اندازي دی دا ناقابل دست اندازي دی دا قابل راضی نامه دی ناقابل راضی نامه سماعت کې څوک کیدا ضابطه چې وته موږ یو اکثر چې وته خیر کې لیکلیا په پی پی سی کې چې ضابطه قابل دست اندازي ناقابل دست اندازي قابل راضی نامه ناقابل راضی نامه دغه چې زونه چې کوم دینو دې ته ضابطه وای او په دې کې وقابل د ضمانت جرم هغه رقم چې ضمانت کی ناقابل هغه چې رقم ضمانت نه کی بار الزام یا الزام لگانا چارج چې کوم دی نو چارج دی دغه ته وای دا کم جرم چې اوله یای ته چارج دغه وای لکه سپوز تا په سړي باندې 300 دا وکړه نو دا په هغه په 300 کې چارج کو قابل د ستاندازي جرم او ناقابل د ستاندازي جرم دا ډیر زیات هم دی کاګنیزیبل افنس او نان کاګنیزیبل افنس دا د لفظونو بالکل په دماغ ته کوس کی دا په انګلیش کې خلک پریکټس په انګلیش کې لري په عدالتونو کې په هر ځای کې نن سبا خلک انګلیش لفظ یوز کوي کنه او زبم د تمخ کې بیا انګلیش کې دا سی آر پی سی کې چې مخکې مو خبرې کوو زبرته دا دوه ورډز برته په انګلیش کې وي دا غوې پیدا دا وي چې تاسو به سره لکه کم کسانو چې پریکټس ډیر نه وي دا پریکټس وشي کاګنیزیبل افنس هغه یعنی قابل د ستاندازي چې پای کې پولیس بلا ورنټي سره گرفتاری او نان کاګنیزیبل افنس یعنی ناقابل د ستاندازي هغه وي چې پای کې پولیس بغیر ورنټ څوک نشي گرفتارولی دست انداز دي ته وي چې پولیس لاس ورچولی شي نو په دې کې مدقه شان په زمیمه دوم کې دغه مشته چې کوم جرم به قابل د ستاندازي او کوم به ناقابل د ستاندازي خو زیات تر یو غټ نه خیال ده چې
د دې قانون اکثر چې د کم جرم کې سزا ډېری هغه قابل دستاندازي او چې کم کم هغه نه قابل دستاندازي یا کریمینل کیسونه قابل دستاندازي نه کم چې دیوانی مقدماتي دا نه قابل دستاندازي خو یو خبره ده چې تاسو وګورئ اوس د کرایداران اکټ کوم دی لیک یو کال کې دی قابل دستاندازي ده دا سیم شته سپیشل لاز دا سیم شته چې هغه سزا کم یو قابل دستاندازي استغاثه یا کمپلینټ کمپلینټ دي ته سړی مجسټریټ ته یو کمپلینټ کی کمپلینټ دا وی چې یو سړی وي چې زما سره جرم شوی دی هغه په بابت کې چې کوم دی هغه چې دی کې کاروایي وشي دا استغاثه ده په دې کې اخیری کې لیکلي اسمه پولیس افسر کی رپورټ شامل نه دی دا ډیر خلک په دې کې دوکه کوي ډیر سینیئر خلک وتا د خلینو زورم چیرې زه تم پولیس رپورټ ستوي نو هغه پولیس رپورټ دی ته وي چې پولیس لکه پولیس په پکې کوم دی رپورټ نه کوي کنه په دې نه پوهیږي نو دې سیمپل خبره ده کنه پولیس رپورټ دی ته وي چې د پولیس رائے په پکې نه شامل لکه سپوز یو سړی دی د تا لاره ته یو کمپلینټ کوي کنه ناقابل دستاندازي جرم کوي ته کوي نو ته به هغه رپورټ ایز اٹ ایز اخلي پای کې وستا رائے د پولیس رپورټ څه دی تفتیش د پولیس رپورټ څه دی د پولیس رائے د پولیس هغه باندې کمنټ کوي چې دا سړی دروغ یو کوي رښتیا وي نو دا خبره په دې کې نه په استغاثه کمپلینټ یو سړی کوي کلی تور پر هغه ته اختیار دی چې خپل کمپلینټ کوي او د پولیس رپورټ په دې کې نه شامل د پولیس رپورټ نه مراد چې کوم دی نو د پولیس رائے دی یا د پولیس ځکه چې تا خو تفتیش نه دی کړی کنه چې تفتیش وکړي بیا ته خپله پولیس والا خپل رائے چې ورکوي هغه د ثبوت په بنیاد ورکوي نو چې سړی راځي تا خبره کوي یا مجسټریټ ته کوي نو په دې کې د پولیس رپورټ نه دی شامل ته بدا اوري ته ډیوټي باوند دی چې سی آر پی سی تعلیفاتو کې مخ نیکسٹ ڈے عدالت عالیہ ہائی کورٹ ہائی کورٹ میں چکم دے صوبے سے کم فوجداری کورٹ کا مراد بھی تحقیقات انکوائری نہ مطلب دے انکوائری چکم دنو مجسٹریٹ چکل دے واقعی حقائق معلوم ہو پارا چکم تحقیقات کے انکوائری تفتیش چکم دینو دا شہادتوں دے اکٹھے کول دا پارا چکم کاروائی کی جائے تو تفتیش ہوئی دا ڈیر دلیت والوں چکم دینو بدی خالی کنفیوز اکثر انکوائری تفتیش کوئی فرق نشتا تفتیش انکوائری کی فرق شتا تب انکوائری چې کوم دنو د عدالت په حکم باندې کیږي د یو واقعې د حقایق ته معلومولو لپاره چې آیا دا د دې سیس وجود شته یا نشته تفتیش سی سمثینګ الس تفتیش چې کوم دنو کلکشن اف ایویډنس دی شهادتونه چې کوم دي لکه جرم او شو 302 شو یا ریپ شو یا وات ایور دا غي کوم شهود ثبوتونه دي نو هغه کلک کولو لپاره چې کوم دنو تفتیش کیږي تفتیش کی پولیس خود مختار وی لکه اوس مرډر شو په دې کې پولیس ته ځان اجازه نه اخلي مجسټریټ نه چې سو اس اجازت والا نه غینه پسو ته تفتیش کوم انکوائری کوم دا صرف د عدالت په حکم باندې کی عدالت د پولیس افسر چې کوم دی انکوائری نشي کولی په خپل تخبل تر بتا سو کوم ګوریدا پولیس چې کوم ګاډي ونی چې 523 550 کې ګاډي ونی نو پای کې انکوائری پولیس والا نشي کولی سو پور چې عدالت ته اجازه نه ورکړي عدالتي کاروای سي ار پي سي تاري پاتو کې عدالتي کاروای عدالتي کاروای نه کوم دی هغه کاروای مراد د کم کې چې حلفن شهادت چې کوم دی هغه ستې کیږي لکه چرته چې شهادت ریکارډ کیږي دا عدالتي کاروای ده مجسٹریٹ نہ سڑے مراد دے کم چی بدہ 12 یا 14 نے لاندی تعینات کی گئی 12 کی چکم دے نو عام مجسٹریٹ پتہ 14 کی چکم دے اسپیشل مجسٹریٹ اسپیشل مجسٹریٹ دی تو ویلا کوس سپوز یو سچویشن دے حالات دی واقعات دی پائی کی لگا کرونا ایشو دا یا کرونا نہ علاوہ کے ساتھ خیال دا کلے چی الیکشن وی گنا نو پ الیکشن کی دا پریزائڈنگ افسر چی کم دے سر دا فرسٹ کلاس مجسٹریٹ اختیار وی یعنی پدغه ځکه کې د مجسټریټ مجسټریسي پاور یوز کوي دغه ځکه کې د سړی جیل تم لګی شي دغه ځکه کې کوم دې په سړی باندې کلم کولی شي کوم چې پریزایډینګ افسر نو دا سپیشل مجسټریټ شو دا په 14 کې 14 سی آر پی سی کې د صوبې حکومت سره اختیار دی چې هغه یو سړی سپیشل مجسټریټ اپوینټ کولی شي سی آر پی سی تاره پاتو کې ناقابل دستاندازي جرم ناقابل دستاندازي مقدمه نان کاګنایزبل اوپنس او نان کاګنایزبل کیس هم دا ته وایي نان کاګنایزبل اوپنس دي ته وایي چې پای کې پولیس والا بلاور سره نشي ګرفتارول او نان کاگنیزیبل اوپنس کیسه ما غوی چې بس کم کې پولیس والا بلا وارنٹ سره نشي گرفتار وي کاگنیزیبل اوپنس یا کیس یعنی مقدمه غدا وی چې کم کې پولیس والا بلا وارنٹ سره گرفتار وي نیکسٹ پس بیا جرم تعریف ته هر وو پیل یا تر کې پیل چې قانون نافذ الوقت اعلان دي قابل سزا هغه به جرم وي دي کی د ډېر اهم دي چې پیل یا تر کې پیل پیل یو کار کول ناجایز کار کول تر کې پیل تر کوي پر خود ہوتا پیل کار ته وي یو جایز کار نه کول زړه جرم دي لکه څنګه پولیس والا لپاره پولیس والا چې کله جرم ویني او سړی په جرم ویني دی بده گرفتارای دی نه گرفتارای نو دې څه تر کې پیل کی پیل خود نه دی کړی تر کې پیل وکړو نو بیا دوسرې کیس بای 23 پی پی سی سیکشن یو ګوري د پولیس والا سزا لا پای کی چې سړی قصدن گرفتارای نه نو دا کې دی پای کی باقی نو پیل غلط کار یا ناجیز کار کول یا جیز کار نه کول کوم ته چې ډیوټي باوند دی دا ډول جرم دی پیل یا تر کې پیل جو قانون نه پېژل وخت لفظ پکې راهم دی قانون نه پېژل وخت دی ته وایي چې قانون نافذ الوقت قانون د پراغ جرم هم وي لکه سپوز
کته سو ګورې مخکې حکومت کې د نیب چې کوم دی یو شان اتارټي و کنه جرم وو خبرې داسې وي چې هغه د نیب په قانون کې جرم وي اوس قانون بدل شو نیب کې ترمیمونه وکړه اوس هغه جرم نه دی هغه څیزونه لکه مخکې داسې وه لکه سپوز چې کله یو سړي سره پیسې ګیرې شوې د نیب آرډیننس نه لاندې نو هغه به د دې ځای ورکوي چې دا پیسې چلته وي اوس دوی ترمیم وکړو چې نه ضروری نه ده چې هغه ځای ورکړي چا چې په الزام لګولی دی هغه به دا ثابت کړي چې دا پیسې د کرپشن دي نو چې ناپیس الوقت قانون ورته جرم نه وي بیا به جرم نه ګورئ دا پکې شرط دی سی آر پی سی تارے پات چې کوم دی محتمم تانا آفیسر انچارج پولیس اسٹیشن نو پولیس اسٹیشن انچارج یا ایس ایچ او تعریف دا دی چې کوم د کانسٹیبل نه بالا تر چې کوم افسر وي یعنی هیڈ کانسٹیبل نه په برا کم چې موجود الوقت موجود وي دا ایس ایچ او وي لکه داسې ولیکېږي د دې وجه دا ده چې د پولیس کار چې اونه درېږي لکه تاسو به کتلي کې ایف آی آر ورکوو لکه هر څه وي که ایس ایچ او نه وي که په چوټۍ وي که هر ځای وي نو چې کوم موجود الوقت سینیئر پولیس افسر وي هغه ته دستخط کوي او بس کار روان وي نو انچارج د پولیس اسټیشن انچارج به موجود الوقت چې کوم سینیئر پولیس افسر وي هغه وي تاسو که ګورئ کله چې ایس ایچ او موجود وي نو ایس ایچ او له طرفه روزدام چې چلېږي چې ایس ایچ او پروانګي شي نو بیا چې کوم ایډیشنل ایس ایچ او د هغه له طرفه چلېږي چې ایډیشنل ایس ایچ او پروانګي شي نو بیا چې څوک تڼهداري د هغه له طرفه چلېږي لکه چې څوک سینیئر دی روزدام چې د هغه له طرفه چلېږي د هغې وجه هم دغه ده چې د سینیئر پولیس افسر دی نو اوس په دې ټایم کې چې څه واقعات کېږي په یار هر څه چې نو دستخط ورته به دی کوي او دی به چې کوم دی نو ایز ا آفیسر انچارج کنسیډر کېږي نو دا خبره ځین کې کېږي چې په سی آر پی سی کې د ایس ایچ او تعریف چې کوم دی هغه دغه دی کوم چې موجود الوقت سینیئر پولیس افسر دی خو چې کانسټیبل نه وي هیډ کانسټیبل کېدی شي تعریفاتو کې نیکسټ کوم دی نو فلیډر دی فلیډر دغه ته وایي څوک چې د مقدمې پیروي کوي په عدالت کې دی د فلیډر وایي بیا تانه ده تانه چې کوم دی نو پولیس اسټیشن مراد دی کوم چې وایي حکومت مقرر کړی وي پی پی دی پبلک پراسیکیوټر پبلک پراسیکیوټر پی پی ته وایي کوم چې سرکاري مقدماتو پیروي کوي په عدالت کې لکه پولیس سپوز تا چا تا یو سړی ونیسو په چرسو کې کنه نو چرسو پتا په پرچور غا خدان له وکیل نیسو تا خدان له وکیل نه نیولې کنه نو ستا په دې هم عدالت کې څوک خبره کوي کنه عدالت خو ټیک ته جج خو سرکاري تنخواه خلی غوځي خو آزاد ده هغه بتاو د غلط وړ یو شان مقرر کوي تا ته وایي تی ثابت کړه بوله سزا ورکو نو ستا مقدمه وچ کم دن بیا پی پی لړاوي دي ته پبلک پروسیکیوټر وایي او دا نه چې کوم دی نو ځیلي تقسیم دی سب ډیویژن دی سب ډیویژن نه د ځیلې یو حصہ مراد دی تحصیل چې ته وایي او دا نور حذف شوی دی ډیلیټ شوی د 45 گرفتاری کیسے کی جائے گی دا انتہائی اہم سیکشن دے انتہائی اہم ارے بانی کم دے اپر کم ڈسکشن کی گئی ایڈوانس کورس کی فیم ڈسکشن کی گئی لوور کی فیم کی گئی پینٹر کی فیم کی خدا دیا اتندر سڑی نہ ماتی گئی پری بانی دا دا تن ان شاء اللہ فری وائس کی مکمل ایکسپلین کوم تاس تو زندگی کی دوبارہ پری بانی ڈسکشن ضرورت نہ رہے 40 وی کنا چ گرفتاری وسنگ کی نو گرفتاری کرتے وقت چې کوم دی پولیس افسر به یو سړی گرفتاری څنګه به گرفتار کړي که دا وجود ټچ کوي یا نه ټچ کوي یا یې وجود ولا ټچ کو مطلب راویني سو جسمانی طور یا راویني سو خو چې کله هغه وایي چې زه گرفتار یم لکه زبانی طور هغه گرفتاري قبول کړم بل گرفتار شو لکه سپوز تاسو باندې پیمونه کې کتلی هغه پولیس والا هغه ته وایي چې یو آر انډر اریسټ چې مطلب ته گرفتار شو مطلب گرفتار شو اس گرفتاری دی تنوئی چلا کہ تاسو اڑے اتڑو بس دی گرفتار گرفتاری دی توئی چ دی اس قانونی طور تا تا باؤنڈ شو دی اس تے تلے رات لینی سی لگی چتا اس لیتی وچ یو ار انڈر اریسٹ او دینا پس دی تختی دا جرم کئی اول خود پتہ نو چ گرفتار اول خود گرفتار نو کنا دی گرفتاری دل تا دا مقصد نہیں دی بچی الیس کی لگا دا مطلب نہیں چ تو بدا جسمانی طور تا گیر کو اودی تڑو نا چکم چڑے گرفتار شو ملزم شو دی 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 خبر تا زو کہ دی چ کلا تا اس لیتی وچ زو تا گرفتارو یا یو ار انڈر اریسٹ اوس دې ته ګری ملزم شو دا ستا په کسټډي کې شو اوس ګره دینه پس دې دا بریک کوي کنه او چې تا خو دې خو کتاب بیا بل جرم کوي لکه یو تې کوم جرم کې ګری تاره غزان خبره ده بیا بل جرم کوي لکه دا یو قانوني ذمہواری پر باندې رااله چې کله تا دې خبر کو چې تما گرفتار کړی تو گرفتار اوس زما سره نو دا پتا پد باندې یو قانوني یو بوج ور واچو چې تو اوس دینه پس کته چرته ته آزاد نه ته ورته چرته تلې راتلې نشي ته زما په اختیار کې شوې زما په اجازه باندې واسطه کې نه پاسي او ار سبتي کوم زما په اختیار کې ستا گرفتاری دي ته چې تا د هغه ازادي ختم کړه مین سیس چې د هغه ازادي ته ختم کړه بس دا گرفتاری ده اوس چې گرفتاری دا خبره ځان لري چې مثلا ته وجود بوله ته ټچ کې او کنه ټچ کې او رانی سی بیا او کنه تړې بیا او کنه دا ځان لري دا غیر ضروري خبره دي دوی مین خبره پدې کې دا ده چې اټکړې چې کوم دی په گرفتاری کې شرط ته کنه نو شرط نه دی ښه گرفتاری کې هټکړې اچول دسته اختیار دی پولیس افسر صاحب دی یار کی چا ہاتھ کھڑے اچھے ہو کنا چہ تو مطمئن چلا سڑے ما گرفتار کڑے دی بس ٹھیک تے چہ تے نہیں مطمئن چلا سڑے زمانہ اتختی نات کڑے ہو تو واچو کہے چ بیا تیم نہیں مطمئن دوڑ لاسو تے واچو شاتے ہو تو واچو لگا کس تے اختیار دے چہ دوسرا تو سکی
چې ستاسو ملزم دي نو ستاسو په اختیار کې دي چې ته دره په کوم حالت کې مطمئن کې په هغه حالت کې به کوم دې تر حواله ستاسو په ژړی باندې شکته چې دې ما دې یو لاس تکړې چولې دې باندې تختې دوړو ته وچو شاته وچو نوري مضبوط کا نو اتکړې چول چې کوم دې پولیس افسر اختیار دي دا ډېری پیری داسې کیسونه شوې دي دلته به موږ ډیسکشن کړی دي چې پولیس والا بازی نیمه سړې وینو هغه تکړې نه چې داسې پیښې کنه عدالت کې نو جج وته وي تا تکړې ولې دې چولې نو پولیس والا چې کوم سینر پولیس والا هو وي نه غوته دې اتکړې چول خو نشته په سي ار پی سي کې وخت کړې ذکر نشته د 45 تو ګورای کې خدای نه دی ورګړي چې اتکړې وته چې ملزم تاسو ما اختیار دی بزوم تدر مطمئن دي زمانه نه تختی بس ما ته نه چوم که زما حضرت نه مطمئن بیا وته چوم نو مې خبره ده چې اتکړې اختیاري دي لازمی نه دي که پولیس افسر محسوسه چې ته اتکړې اچوم نو وادي وته چې که وته نه چې نه دی وته چې په دې کې اوس ډیر پیری ججان دا خبره کوي چې ته اتکړې ولې نشته او چې کوم خيار پولیس والی هغه وته چې اتکړې شته نه په سي ار پی سي کې نو زما اختیار دی زه وته نه چوم نو پولیس والا په دې باندې وسره ججان سره کلکی کیم او فاینلی چې کوم دي چې سي ار پی سي هم ګورنو ججان سره ایګل شي پولیس سره چې یس اوس په دغه کې ذکر شته په پولیس رول کې پولیس رول زموږ خپل رول دی کنه عدالت کې سي ار پی سي چلی دیم د پچی علی چې کوم دی نو بل مین خبره سره چې کله یو سړی دې ته ګریټار یو د ستا سره ریزیسټنس کې مزاحمت کوي نو ته دومره فور استعمالول شي سمره چې دې لپاره ضروری وي لکه ستانه یو سړی وتښتې دو ته پسې منډه کړو تارو نیو نو اوس دغه پوره ده اوس ته دته خلما چې بس ته دې چته اورا وغي چته اورا وغي چې ته زما نه وتښتې دو دې ته ضرورت نشته بس دومره فور یوز کې سمره چې دغه قید کول لپاره ضروری دي بس دومره اوس ته پوځ یو سړی پتا هم لګی نو بس هغه بیا ځان له خبره ده بیا تاسو سره د پسو کې اختیار شته او ته وجلم شي بیا زمون تین کې ډیر اهم دی سیکشن د 45 د بدین کې وایي چې د سې یو سړی وی چې هغه باندې د عمر کې دی له سزا موت الزام وي نو هغه ته په دوراني گرفتاری هغه ته هغه باندې ته فایر کولی شي الله کولی شي خو که چېرته په هغه باندې داسې کیس الزام وی چې هغه د هغې سزا موت یا عمر کې نه وي نو هغه بیا ته نشي هلاک کولی نو دلته سمپل خبره دا ده چې ته په ملزم ته ګورې چې کوم مجرم سي د سزا موت یا د عمر کې الزام وي نو هغه د گرفتاری کې که تختې نو هغه باندې سره بیا ته په هغه باندې فایر هم کولی شي د هغه سره مقابله کولی شي خو که چېرته داسې پیټي نیچر کیس وي نو په هغه باندې بیا فایر هم نشي کولی او نه هغه هلاک کولی شي اوس د پولیس سره د ډزې اختیار کم کم ځای کې دی نو یو دا د 45 منتین دی او د پسو څومره چې د پولیس مقابله کې سب سو پی پی سي هغه په دې دوه کې کوم دی نو بیا جسټیفای کیږي لیګلایز کیږي نو خو چرته تک په یو قانون کې د خبره نشته چې ته په چړې ډس کې غریب تاره وي جوړه ځو کې خو د پسو او 46 منتین دا د ودا سیکشن دي چې د پولیس والا چې څومره مقابله کې نو دلته لیګلایز کیږي یا یو سړی د ټیررست ته غریب تاره تر غریب تاره نه درکې تاسو مقابله کې ظاهر خبره ته وی فایر کولی شي یا یو سړی پتا باندې حمله کوي نو هغه باندې کولی شي د پسو جسټیفای کوي دا خبره نو د زمنتین ډیر اهم دي او دا صرف د پسو د بچیالي زمنتین په دې کې د پولیس سره د فایر اختیار زیات خلک د پولیس نه تاسو کې یاره تاسو سره د ډز اختیار نشته کله نو موږ سره د ډز اختیار نشته خو په عام سړي باندې نشته کم چې سویل یې یو بل ډز موږ سره پولیس سره ډز کوي د پولیس کار ورس کول نه دي کنه د پولیس کار خو سړي را نیول دی هغه سره انصاف کول دی هغه عدالت ته پیش کول دی اوس موږ ته پته ده چې دا جرم کړی دی کنه دی کړی چې نه کړی نو موږ سره څه کار دی د پولیس کار خدای دی چې دې سړی ونی سي او حقیقت ښکارې شي چې آیا دا سړی ګنګار دی یا نه دی د پولیس کار خدای نه دی چې په خلکو باندې ډز یو خو بیا هم لکه د ډز ضرورت هم پولیس ته راځي نو هغه هم په دې سیکشنو کې لیګلایز کیږي یا جسټیفای کیږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گروپ ممبرز نن به د 54 سی آر پی سی نه مخکې ځو د 54 سی آر پی سی وایي چې کله پولیس افسر بلا وارنټي سړی گرفتار ولې شي نو دې دفعه کې پولیس افسر سره بلا وارنټ د گرفتاری اختیار دی خو محدود مطلب دا چې دا کوم چې نه هزیم نه دی هم په دې کې چې سړی وی اله که په دې کې نه وی نو بیا نشي گرفتار ولې اوس د 151 چې کوم دنو هغه کې د انسداد لپاره هر سړی ته گرفتار ولې شي خو د 54 کې اکثر ته پوښتنه کیږي چې یاره پولیس افسر بلا وارنټ گرفتاری کم سیکشن کې کوي نو 54 151 دواړه راځي خو دغه کې چې کوم دی 54 کې بلکې مې سپیسیفیک نه خاص خلک دي چې هغه گرفتار ولې شي ان جنرال نه ده هغه خاص کوم دي کوم سره چې په قابل د ستاندازي جرم کې شریک شوی لکه یو جرم شوی قابل د ستاندازي پای کې هغه سړي شرکت کړی نو پولیس افسر هر ټیم بلا وارنټ گرفتار ولې شي لکه څنګه چې دي سپوز یو بلوا ده یا یو د سې جرم دی چې هغه ډکیتی دا یا وات ایور فلا وغیرہ چې چوری شوی دا قابل د ستاندازي او په دې کې سړی شریکو نو دا سړی هر ټیم اوس دې ټیم کې خدا ګوره مفرور نه دی کنه مفرور یا اشتہاری دا کې بیا هغه پروسیجر دی لیګل چې سړی هغه وشینو هغه نه پس هغه بیا اشتہاری وغیرہ کوي خو مفرور هم نه دی مفرور هغه ته وایي عدالت وته چې پیښو دینه پیښ کیږي دې ټیم کې دې صرف کوم دی قابل د ستاندازي جرم کې شریک شوی دی نو پولیس دې بلاورن کې تارول شي زمون 1 دا دي زمون 2 چې کوم سړی سره
على انا كبزني موجود قال انا كبزني تكون دا درته ويدي دا داس سامان يوتي دا كورونا وغيره بيرا سوريكي يا بيماتي يا دغه لك دي ميستريانو سر سي تي في دغه شي ويا دكانو نبي ماتي هو جايز اوزر مطلب دالي چي لك اوزر سړي تڑکان دي دغه سر بخا مخا دغه شي ني يا يو سړي ميستري دي نو هغه سر بخا مخا کودال و بلچا و شي ني يا نو چي کوم اوزار وي او کوي سړي سر جايز اوزر نه بغیر کوم سي داس علا نه کبزني وسره وا ناغه بم گرفتاري خدای بدا ثابت کړي چې دا کوم سړي سره چې یو هغه تام مطمئن کی چیرې زه مستری ما دي د وژن دا ساتم نه بیا ټیک تا کنه وینو هغه بیا گرفتارې د 55 زمن تین وچی کوم سړي اشتهاري وي چې حکومت هغه اشتهاري کړي کوم چې 87 کې کوم کاروایی دا صفای کې کوم سړي اشتهاري شي وینو هغه بلاور ټار ټیم ته گرفتارول شي لکه سپوز یو سړي 27 اشتهاري دي دته په پنجاب کې گرفتارول شي دته په پارجه کې گرفتارول شي ته لکه پروسیجر شته هغه پالو کې هو अदरवाइज هر ځای کې ته سړي گرفتارول شي کوم اشتهاري وي سلورم وای چې یو سړي سره یو سیز دی هغه مسروکه دی درلا دی او تاته شو تاته چې کوم دی نو یقیني چې درلا دی تاته انفارمیشن ویل که سپوز یو سړي سره غاړي دی او تاته پته چې دی باندې جرم شوی دی درلا دی نو دیم ته بلاورن ګریب تارول شي ګور اوس کاغه ثابت نشو نو هغه سبا ده خبر نه تاته پای باندې سزا نه ملي پولیس چې سمرم دا غاړي نیسه 535 550 کی نو غاړي ونی شي هغه لی بټره دی ویل کی هغه کس دا ثابت نشي مطلب چې سس انجینر سیټی کیو دغلا ثابت نشي نو خبره خو نه فری بیا سړی کنه نو دا خبره نه لکه کوم سی ثابت نشو چې لکه تا ستا پیشه کیو یا تا سره داسې اطلاوی چې دا سړی سره کوم دا سیس دی دا گاډه وغیرہ دی یا دا سیس دی نو دا دغلا دی لکه سپوز تاسو یو سړی ولې پوډری دی او دا سره آیفون 13 فرو موبایل دی نو زه خبره درې درې ولې کوم موبایل دی په سو واستو نو دې ټیم کې ستاسو ځین تلشي شک تلشي چې دا دغلا وی یا یو سړی دی دا سره بیگ ته پیسې ورکړي نو ستاسو ځین دې طرف ته تلشي چې دا پیسې درکم دی نه راوړي نو دا چې صورت کې چې کوم دی نو هم سړی بلاورن ټیک تارول شي پنځم چې یو سړی د پولیس افسر سره مزاحمت وکړي چې هغه خپله ډیوټي کوي یا چې ته هغه د حراست ته تښتي لکه سپوز یو ټرافیک والا دی چاله چالان ورکي بل سړی سره مزاحمت کوي یا د ډیوټي کې چې کوم دی مزاحمت کوي 186 چې کوم دی 186 چې کوم دی اټسلف ناقابل دست اندازي دی خو د 55 دلته تاته اختیار درکړي دی چې پولیس سره کم سړی مزاحمت کوي نو هغه ته گرفتار ولې شي بلاورن شپګم زمون وای چې کوم سړی پوجي بغوړی پوج نه تختیدلی نو هغه بلاورن گرفتار ولې شي و هم وای چې سړی د جرم کړی چې په بار ملک چې پاکستان دا غی ملک سره انټرپول سیستم ویل کا حوالگی سیستم لکه تاسو ګورئ دوبې دلته پاکستان کې سړی جرم کې دوبې ته لاړ شي تاسو ډیره پیری کتلی پولیس پسې زمون د لاړ شي یال تنه پولیس گرفتار کی زمون پولیس ته والی کی انټرپول سیستم چې کوم نو کوي سړی چې په بار ملک جرم کړی او د پاکستان دا غی ملک سره د حوالگی سیستم وی انټرپول وغیرہ وینو هغه گرفتار ولې شي بلاورن زمن اتم وی 54 ار پی سی چې یو سړی دا ریحاشد کیدی دی ریحاشد کیدی دی چې دی مشروط ریحاشه وی دی لکه څنګه چې دا چډول پورت والی دی ریحاشه خو بیا وته چې ته بتانا کې اجری کې 556 کې کوم طریقې کار دی او هغه دوباره بیا لکه کوم کوم شرایط چې هغه ریحاشه وی دی هغه نه پالو کوي لکه شیډول پورت یا د سیټ کوم تلپی هغه اکثر د سیمو چې ته بخار نه بار نه سي چې ته بار سي ته تاڼي ته ځیل ته پولیس نه ته پوس کې روانجي وکي روانجي مطلب دا چې هغه پولیسو په نوټس کې برابرۍ پر ځان ته کې روانجي نه کوي او ته ولګه دغه کې دا پولیس په نوټس کې برابرۍ نو دغه کدی داسې نه کوي نو دیم بیا ته ار ټایم چې کوم دی نو بلا ورن غریب تارول شي لاست وی نه هم چې یو داسې افسر وی یو داسې افسر چې هغه سره د وسړي د غریب تارول اختیار وي هغه ته حکم وکي لکه سپوز اوس د سیشن جج سره دا اختیار دی چې د سړي غریب تار کی او دې ته حکم وکي چې سړي غریب تار کی یا ڈی پی او سره اختیار دي چې لکه دی وسړي یا ڈی سی چې کوم دی سپوز وایو تری ایم پی او چې کوم دی دا یو اختیار دی ڈی سی سره یو سړي دی وی میاشتې ته پاره یو جیل ته لګیږي بلا د ریزن نه کنه نو چې ستاسو ډي سي حکم کوم کوچره دا سړی گرفتار کړو ځدی ټیم کې خود یو جرم هم نه کړی نو پدی پاس اته زمونږ کې راځي خو دې ټیم کې دی افسر تاسو حکم کړی چې هغه سره د گرفتاری اختیار شته چې دې گرفتار شي نو دغه صورت کې هم ته سړی گرفتاری بیر اورن د پپشپن سی ار پی سی پپشپن سی ار پی سی وایي چې عادي جرائم پېښه او عادي ډاکو کې گرفتاری لکه څه سړی دی د عادي ډاکو دی یا جرائم پېښه دی یا د یو ځکی اوسې یاري کې د خپل زده سره ذریعہ معاش تل نشته مطلب څه کاروبار نشته په لندول پازو کې سړی د باجوړ نه غلې دي په پیخور کې ګرځي ته تل کسه کار کوي څه کار خونه کو دلته څه کوي بس یاره ته سړي بخ جواب نشي درکولې چې ذات ډاکټر نه غلې پیخور تر ډیر خلک ډاکټر نه راځي سو کوي کوټ تر راځي سو سره راځي سو سره راځي د دې د سړي بخ جواب نشته دلته کاروم نه کوي ته څه کوي بیا
فچل خو کې کنه دي ټیم کې دا 55 کسی کوم دې غریب تارول شي دې بیا ضمانت ټیکس نو کی زیات تر تاسو ګورې کنه کوم پولیس والے چې کوم خلک وجود کی راځي د لارو کوسونه 55 190 کې چالان کنه 55 کې গ্রেফতার کې 190 کې بیا دې ضمانت ته از 190 سی آر پی سی کې وای چې اور اگر دور غوندو کې ضمانت کنه نو دغه نو 55 کوم دا خلک গ্রেফতার وي کی کوم چې دا سی اور اگر دی اور اگر مطلب دای چې سی پسول ګرځي او کې او اوس سړی تر شپې 12 بجې بیٹ کې اگش کې او هغه ګرځي کنه باندې ته څه کې وای سم نو کوم نو ودا 55 کې راځي کنه یا د دې زه دیم نو په پوزه یو سره د خپل کور مخه ته ناشته نو زه ټیک شو یا بازار تر وته دی خو چې سره د غزه دیم نو دې ټیم کې کوم دیم دا 55 کې راځي د کی গ্রেফতার کی 55 190 کې چلا نه 55 کې গ্রেফতার چې 190 کې کوم دیم بیا دا د کی کی ضمانت کی 68 د 68 سر پی سی وي سمن نمونه سمن څه ته وي سمن د انګریزي لفظ اطلاع ته وي چا بس اطلاع کول چې راشه بس دا سمن دی سمن دی ته وي ورنټ څه ته وي ګوره سمن وي اطلاع سړي ته راشه ورنټ څه وي ته رای ولا جبري نو دا ورنټ دی سمن په مرزه یو سړي ته راشه ورنټ وته پولیس ته رای ولا په زور راول سمن ورنټ کې دا فرق دی یو دا خبره ځین کې دي چې سمن ورنټ دواړه چې کوم دی نو 204 د پینه لاندې جاری کیږي اجرا حکم نامه چې وته اجرا جاری کیدو ته حکم نامه دي سمن ورنټ وي نو دا 204 د لاندې جاری کیږي دا 6875 نه لاندې نه جاری کیږي ډیر خلک لیکي چې سمن 68 جاری ہوتا ہے تو دا غلط ہے ورن سمن ورن دوارا چکم دینو دا پا 204 سی آر پی سی نے لاندی جاری کی نو سمن نمونہ دا غلط ہے چی دو پرت ہی پرت کاغذ تا ہوئی دو پیجو نوئی مطلب دو کاغذ ہوئی یو با اسڑی دا ورکی ہو بل بانی بلاغانا شاید دسخط والی مسلاب ہوئی عدالت کی بیجمع کی دا غلط ہے طریقے کاری کم خلق چلی سپیان ڈیپ سیان پاتی داوی تو پتی اپا دی بانی بسی کم دینو دو سو کی چی جاری کئی دا غلط دسخط پا بھی دا سمن تعمیل بسوک کئی نو پولیس والے کے ڈیپ سی کے یا چیز وائی حکومت بل سوک مقرر کی مفروض شخص کی جائیداد اشتہار یعنی اشتہاری چې کومې لاوه د جائیداد کرکی کرکی چې کوم دی نو ضبط سرکار کم سیستی سرکار ضبط کیایته کرکی وای د کرکی با کیږي پس من ایک یو چې عدالت هر ټیم چې کوم دی نو کم اشتہار چې شایع کړی دی کی ټیم ور کړی دی 30 ورځې کې پای کې دنه دنه سړی حاضر نشو نو د کوم جائیداد دی منکول او غیر منکول واړه چې کوم دی نو دا کرکولی شي اوس چې کوم حکم شي زمندو وي نو کوم ضلع کې چې سړی اوسي هغه ځي جائیداد باندې کرکی وګورل ته بل ضلع کې جائیداد ویل که سپوز یو سړی د پېښور دی او د مردان کې پراپرټی ده نو بیا د هغه ضلع د سیشن جج نه به د هغې تصدیق کیږي چې آیا دا جائیداد د دی یا نه دی نو چې هغې کله تصدیق وکړي هغه سیشن جج او دا د دی نو د هغې نه پس په هغه جائیداد به هم چې کوم دی نو کرک شي زمن تین وایي که چېرته جائیداد داسې وي چې لکه کوم چې د کرکې حکم شوی چې دا په چا باندې قرضه وي یا جائیداد منقوله وي داسې څه شوي وي چې لکه یا په چا باندې د دې سړي قرض وي دا هم جائیداد وي که نه نو هغې ته بیا بیا په دې درېو طریقو باندې به چې کوم دی نو هغه اخیستې کیږي بزر یا قبضه بالجبر یعنې په جبر بچا غسیز واغستی شي کچرتا دسی یو سړی وی چې بدهم کې وي چې ریسیور وتا منتخب کې ریسیور دی ته وي چې لکه هغه جیدات په سیزی واغسیز په پاکستان کې وی یا دسی څه شي وی کنه نو هغه ریسیور یو سړی وتا وره چې تاسو د دې جیدات څه مسله ده مطلب سو قرض دی یا بل څه شي دی نو تاسو راوړه او درېم کې وي چې دسی یو نوټس به جاری شي چې دا جیدات به سوک نه اخلي لکه چې اس مکه دا سړی مفروض شو دا اشتهاري شو نو دا جیدات به سوک اخلي نه دا به دغه شي په دې طریقه باندې به چې کوم دی نو دا کرک شي که چېرته داسې یو څیز وي چې د هغې نه صوبایي حکومت ته ټیکس وي لکه سپوز د یو سړي یو داسې جائیداد دی چې د هغې نه حکومت ته ټیکس وي نو چې د ټیکس چې کوم کلکټیو کلکټر دی نو د هغه په تور باندې به هغه کرک شي ځکه هغه ته به بهتر پتی لکه اوس د یو سړي فیکټري ده او هغه فیکٹری کې چې کوم دی ټیکس ورکوي هغه فیکٹری والا گورنمنٹ اوس گورنمنٹ ته خو بهتر پته ده انکم ټیکس ډپارټمنټ ته چې څومره دا جائیداد څومره دی نو په داسې صورت کې به چې کوم دی نو هغه جائیداد به هم په هغه طریقه باندې کرک شي هغه هم هغه سړی به کرکي هم هغه ډپارټمنټ به کرکي ازمن 5 87 88 سی آر پی سی که چېرته دا کوم جائیداد یا کوم پراپرٹی چې کومه چې ضبط کیږي کرکیږي کله چېرته داسې چیز وي چې هغه خرابېدو والی لکه اوس په یو ځمکه په دې باندې فصل ولاړ دی دا فصل یا د باغ دی پای کې فروټ دی خرابېږي یا مال مویشي دي نو بیا به دا به خرڅ شي دغه سامان او د دې چې کومه پیسې دي نو هغه به پرتې وي زمونږ تي وایي چې د ریسیور به اختیارات دغه وي کم چې په دا کم دغه ورکړي د ریسیور به هم دغه اختیارات وي
اکاسی نیکسٹ زمن وای چې کچرته اوس یو سړی دی د ده په جایداد ضبط شو. سپوز یو سړی اشتهاري شو او د ده جایداد دی دا ضبط شو, پراپرټي ضبط شوه, بلډنګ دی یا یو فیکټري دی دا ضبط شوه. اوس د ده رور دی یا د ده سره بل یو شراکتدار دی, هغه وچې دی چې خو زما څه ده, دا فیکټري چې کوم ده یوازې د ده نه ده, یا دا کور یوازې د ده نه دی, په دې کې زما څه ده. نو دسې که داسې صورت وي چې لکه د ده په جایداد کې د بل سړي څه وي, نو هغه سړی په شپږو میاشتو کې دننه دننه به دعوه کوي. په کوم عدالت کې؟ په هغه عدالت کې به دعوه کوي کوم عدالت چې اشتهار د ده د جایداد د کرکې اعلان کړی وي, اشتهاري اډر جاري کړی وي. نو دی به په هغې کې دعوه وکړي په هغې کې, او هغه عدالت به چې کوم دی نو هغه دا کلن یا جزءاً منظور وي کړي. کلن مطلب دا چې هغه اډر خبره بیا مکمل منظور کړي, یا سپوز مطلب د دې دا دی چې یو سړی وایي چې دا غونډ جایداد زما ده یا په دې جایداد کې څه زما ده, نو دا اډر دا به بالکل چې کوم دی نو دی به کلیم کوي, او دی به شپږ میاشتې کې دننه دننه دا کلیم کوي. که چېرته دا سړی مړ شي, سپوز یو سړي دعوه وکړه, دعوه یې وکړه چې یاره دا پیکچر چې کوم دی یوازې د دې سړي نه ده, دا کوم چې اشتهاري دی کې زما څه ده. اوس دغه سړی مړ شو, ده دعوه وکړه, دغه سړی مړ شو, نو د دې چې کوم وارث دی کوم ولي وي, نو هغه به بیا دا کیس چلوي مخکې. 88 کې 6B وایي چې که یو دعوه یا اعتراض یو داسې صورت کې وي لکه څنګه چې په ځمندو کې مونږ ویلي وو چې یو سړي جایداد دی, دا په دی پېښور دی او جایداد دی په مردان کې, هغه ډسټرکټ جج چې کوم دی ویلي چې دا د جایداد دی او هغه قرق شوی دی, نو دی به بیا په هغې عدالت کې, هغه مجسټریټ په عدالت کې به دی بیا کیس جمع کوي. دا کیس به جمع کوي چې دی جایداد کې زما څه ده, دا به په هغې مجسټریټ په عدالت کې جمع کوي. زمن 6D وایي چې که سپوز یو سړی دی د دعوه وکړه چې دی جایداد کې زما څه ده, یو فیکټري ده, یو اشتهاري سړی فیکټري ده, او هغه ضبط شوه, هغه قرض شوه, خو ده په دې کې دعوه وکړه چې د فیکټري کې زما څه ده, او ده چې دعوه وکړه نو هغه کې د کیس بیلو هغه د ثابت نه شوه. نو دی به بیا دوباره د دې خلاف دوباره بیا فلم کولی شو, په یو کال کې به چې کوم دی نو دوباره دی بیا دا خپله دعوه ثابت کړي. خو چې دوباره کوم اډر راغی نو هغه بیا پاینلي لکه د هغې خلاف بیا دی نشي تللی. لکه مثال په طور ده دعوه وکړه چې د فیکټري کې زما څه ده, عدالت ورته هغه ریجیکټ کړه چې نه دې کیس تاسو نشته, مطلب دې ثابت نه کړ په ثبوت باندې, نو دې دوباره اپیل کولی شي. خو چې بیا دوباره کوم فیصله راغله د عدالت نه, نو هغه به بیا فاینلی هغه به قطعي وي. او که چېرته دا اشتهاري سړی په دغه کې راشي, پرې 30 ورځو کې دننه دننه په اشتهار کې چې څومره ټایم دی, نو د جایداد چې کوم دی نو دا به دې ته آزاد کړی شي. نیکسټ زمن وی زمن 7 چې چېرته دا سړی اشتهاري سړی دی, د جایداد خرچ شوی دی, او دې بیا هم رانغی, نو بیا به شپږو میاشتو کې پس پسې کوم ډېره ډېره جایداد نیلام شي. شپږو میاشتو کې به نه نیلام کېږي, لکه سپوز یو سړي جایداد ضبط شو, قرق شو, خو که دا چېرته هغه زر خرابېدو والی لکه مال مویشي وي یا فصل وغیرہ وي, نو خو بیا په هغه موقع باندې دغه کېږي نیلام کېږي. خو که چېرته دا بل څه جایداد وي, نو دا به بیا شپږو میاشتو پورې نه نیلام کېږي. شپږو میاشتو کې هم که دا سړی رانه وي, نو دا به بیا نیلام شي دا جایداد, د دې پیسې به صوبایي حکومت سره چې کوم دی نو به پرتی وي. خو که چېرته بیا زما په خیال ستاسو په دې سلیبس کې خو نشته, خو دې بیا پردر طریقې کې دا دی چې د دوو کالو دپاره پورې به بیا هغه پیسې ساتي, نو که دوه کاله کې سړی رانغی نو بیا به هغه پیسې چې کوم دی هغه به بیا مکمل ختم شي. لکه سپوز داسې هم کېدی شي که نه, چې اوس یو سړی دی دی سبا ځي امریکې ته, او د شپې په 4 بجې دی امریکې ته ځي, او دی د شپې په ماښام ټایم کې چې کوم دی نو قتل شو, او په قتل کې په پیار کې چې کوم دی د نوم واچول شو. اوس د هو تو ایرپورټ ته نه لاړو, شپې امریکې ته لاړو, اوس عدالت خو به اشتهار جاري کړي, خو امریکې نه راتلی نه شي, یا د ته هغه اشتهار رسی نه, یا د ته هغه اطلاع نه رسی نه. اوس د وقت یو نیم کال پس راغی چې راغی, نو د جایداد هم ټول ثبت شوی دی او ټوټل ورسې شوی دی. نو دې ټایم کې چې ده دا ثابت کړه چې آو لکه زه تللی وم, اوس په دې مجبوریت تللی وم, دا ما دا عذر و, زه د جرم نه پټ شوی نه یم, نو ده ته به خپل جایداد بیا هم واپس کېږي له دوو کالو پورې. دا ستاسو په سلیبس کې آی تھنک چې نشته, خو دا پردر د باټا سیدا طریقې کار دی. خو که چېرته دې دوه کال کې مړه نهي, نو بیا به ته دغه نه واپس کېږي, بیا د جایداد هغه پیسې به مته نه واپس کېږي. ده په 102 CRPC بند مقام کې تلاشي, یا بند مقام کې محتمم کو چاہیے چې تلاشی لینے دی. لکه د بند مقام تعریف دا دی کنه, بند مقام هر هغه څه ته وایي, کور ته وایي, خیمې ته هم وایي, هر ځای ته وایي, مطلب بند وي, هغه چار دیوالي وي, هغه کې یو سړی اوسېږي, هغه څوک وي, دې ته بند مقام وي. لکه دا جاز هم کېدی شي, سمندري جاز چې کوم نظام بند مقام کې راځي, نو د هغې چې کوم انچارج دی هغه ته پکار دی چې هغه هغې تلاشي ورکړي. که نه ورکوي یو سړی تلاشي, نو د 45 به په استعمال کړي, دوی 84 ورکړي دي, دا ته خطا شوې. 48 کې چې کوم دی نو کیلکي اور دروازو کو توڑنې کا اختیار دی, لکه چې سړی تا نفری دی کور ته, نو بیا ته جبرن وراوړې دی شي, هلته هغه دروازه هم ماتولې شي, هغه کیلکي هم ماتولې شي, نو دغه وایي. او که چېرته هلته کور کې بند ځای دی, هغې ته تورلې, هغې کې ستا شک دی چې دی کې یو سړی سره څه شی دی, نو هغې تلاشي مه اخېستی شي,
خو چې خځې تعالی شي نو هغه به د باوند په خیال ساتي. د باوند په خیال مطلب دا دی چې بزریه عورت باغستې کیږي، که تاسو سره لیډی کانسټیبل نه وي بلې خځې په ذریعه مغستې کیږي، خو سړی نه شي اغستې. او په 102 کې دبل سړی تعالی شي مغستې شي، لکه بل مقام ته چې تورې نو هلته تر ټولو خلکو تعالی شي اغستې شي، لکه یو خو د زیات تعالی شي کنه 102 کې خاصل کې خانه تعالی شي، خو په دې کې ته جامع تعالی شي کولای شي. 103 103 داسې یو سیکشن دی کنه، تاسو کله تفتیشان شي یا عدالت دغه ته ځای دي کیسونه شروع کوي، تفتیش شروع کوي تاسو ته بار بار دا 103 103 به تاسو ته راځي. دلته سینیئر کلاسونه تم داسې ټیچ کوم چې 103 پولیس والا همیشه د 103 خلاف ورزي کوي. په 103 کې دا دي چې تلاشي چې تو کله اخلي کنه دا به د ګواهانو د مخې اخلي، معزز چې کوم دي لکه پرایویټ ګواهان به دي کې شاملې، لکه دا علاقې چې کوم دوی پرایویټ ګواهان به ځان سره شاملې، هغه وجه دی بیا خلک په پولیس باندې دعوه کوي دوی زمونږ سره یو وړو زمونږ چې کوم دی نو پیسې یو وړو روپې درک په سره نه لګي، بیا وایي هم کړه خلاص ستوري سونو او یغم پولیس یو وړو کنه، پولیس باندې خلک دعوی کوي غیر ضروري نو. د دې د وجې قانون چې کوم دی نو د پولیس پروټیکشن لپاره دا غور کړی چې دوه معزز ګواهان بدن سره بوزي ساتي بدن سره، او دا دی کې د پولیس پروټیکشن دی. بل دام دی چې لکه پولیس پارټي باندې خو پولیس پارټي باندې خو هغه وایي چې دا خو دوی رالو زمونږ سره دی برامد کړي، یا چې چرستی یا اپیمنی شراب دی یا اسلحه دا وټه، نو هغه ټوټل چې پولیس پارٹی وي نو ټوټل یو پارٹی شو کنه، نو عدالت بیا په دې کې لکه شک کوي کنه چې کېدی شي ټول پولیس والے دي، نو چې په دې کې تاسو سره سیول گواہ دي کنه، نو هغه خبره بیا بالکل 100% شي. خو سوال دلته دا دی چې سیول چا کار سره دي چې یو چا کور تلاشي کې ودرېږي، پولیس سره غواسي خلک تزان ساتي، نو دا مسله شته لکه خدا به عدالت کې نه دی بار بار وکیل پتا باندې دا تاسو کوي چې را تا ځان سره غوانو لینو بوتري اوس ګوره کته شپې چاپاوي نو بیا غوانو ته جت نشته، هغه بیا جستیفای ده ته 13 د شپې په 2 بجې ما چاپاوال ما غوانو په څه چرته ګرځې ته یاد سی اچانک موقعي کنه، خو چې کله دا سی پلان چاپاوي اورز وینو پای کې بیا 103 پابندي ډیر زیاده لازم ده. 103 کې ودا مو شي ته چې کوم سيزونه برامت کې کنه، نو داغه به کلی کې او داغه به پرز جوړې او هغه غوانو لبه ورکه غوان په بي دښتیم کوي. لکه سپوز تا چاپاواله په قرباني تا تي یو ټوپک راويستو یو دتی شراب دي تراويست چرس دي تراويست، نو هغه به تو پیرس جوړ کی هغه غواهان لبه مور کی او دسخت او پیو کی دسخت په دیوالیا غواهان غواو هم دسخت کی اوس کته له غواهان راځي کنه جایز عذر نه بغیر نه خلاف تو 187 کی پی پی سی کی کاروي کولیش د سوال بیون کی راغلی او کب یو سړی د 103 کی تاسو سره دغه نه کی غواهی نه کوي نو تاسو کی دا خلاف بیا 187 پی پی سی سرکاری ملازم کی مدد نہ کرنا جائز، مدد کرنا جبکہ مدد کرنا واجب، بدلتے جائز عذر نہ دے چوسی سڑی عذر نہیں اسنے سڑے پلار ہسپتال کی ہسپتال تروانی تو تینا راشد تلاشی لے مسر کرتوش دا جائز عذر بیا شتہ دا وسڑی، بلکہ داسی سچویشن نہیں لگے جوسی سڑے اگر سرکش دے گنڈا دے اگر سر سوکتا لے خلق تیری یوزینا نو تو دغم بیا بزیم نے کلی کلی شی چون کی ما کوشش کو خودل تسوک تیار نو تری سڑی چ کم دینو دا سرکش دینو پدی وجہ سو نه داږي. 103 د فړه ډیر په بارنګ بینه سره ګوري پریکټیکلی په تفتیش کې ډیر زیات اهمیت دی. چرته چې تو خانه تعالی شي ارزي کې ارزي کې چې تعالی خانه تعالی شي کې په ورن کې بلا ورن کې او بزریه ورن کې، نو دا خبر به لازم وي چې ته د دې خیال ساتي پرایویټ ګواهان دوا او دا غینه علاوه دا غي پرستونه جوړول او ګواهان لور کول او مالک مکان درو غوړي نو غلبه مور کې، بل دا وایي چې مالک مکان موجود هم پاتې کې دي چې مالک مکان بولان یا غلبه مخې به دا تعالی شي کې چې بیا رسول نه وایي چې پولیس نه سامان یو. السلام علیکم گروپ پارٹیسپینٹ، ساری پر بینگ لیٹ 165 سی آر پی سی نے وجو وقت کی 165 سی آر پی سی ڈی زیادہ اہم دراز کما بیگا پری ہو بیگا ہمائی چدا سبب بھی ڈیٹیل ایکسپلین کو 165 سی آر پی سی وئی چی کلے یو پولیس افسر تدا معقول شعبہ دا معقول وئی عقل مطلب دا عقل مطابق یو لاجیکل ریزن دے چدی وئی چیز چکم تفتیش کوما ور پدی بنزان پو گئی چیز چکم تفتیش کوم پکم مقدمہ کی چیز تفتیش کوم دے مقدمے سرا ریلیونٹ یو سیز دے، یعنی سپوز یو مرڈر شوی دے پائے کہ دے تفتیش کیو پاغا مرڈر سرا ریپل چکم دے نو آغا ندے دوش برامت شوی ریکوری ندے شوی، یا یو بینک لوٹ شوی دے پائے کہ ریکوری ندے شوی پیسی ندے ریکور شوی، یا یو سڑے پچاڑا والے شوی دے چاڑا چکم دے او سپوری ندے برامت شوی، نو پا دی صورتونو کی چی دا تفتی چی دا سپوز دا باور لری لکھا دا یقینی گی اوس هغه سیز هلته دی یا نه دی دا 100% چاته پرونه وي، خو د دا شک وي چې د پلان کیږي کې یو کور دی یا یو ځای دی یو بل مقام دی پای کې دا سیز کیدی شي، نو دی هلته بلا اورنټ چې کوم دنو چاپاوالی شي او بلا اورنټ هلته تلی شي او هغه ځای تلاشي اغستی شي د خپلې تانې په حدودو کې دننه. دلته دا خبره ته ذهن کې 165 او 166 کې دغه فرق دی چې 165 په خپل تانې کې دننه تلاشي ده او 166 د خپل تانې د حدودو نه بهر تلاشي ده، نو 165 په خپل تانې په حدودو کې دننه دی یو ځای تلی شي بلا اورنټ او د تلاشي اغستی شي د هغه ځای. یو خبر ادا تھا کہ یہ کر سکتا ہے یا کرا سکتا ہے،
یعنی سپوز اور ولای دے کنا نو دے پخپلم کولی شو دے بل قسم لیگلی شو پل ماتے فلی سبسرم لیگلی شو جب تے کرا سکتا ہے اولی کو کنا نو دی کرا سکتا ہے مطلب دا شو چے پبل سڑی بنیم دا کولی شو دے کوشش اول کچے دے پخپل دا تعالی شو والی ہو پخپل چون کہ تے مقنی نو دے بیا دا وجوہات لکیو بل خپل چکم سبورڈینیٹ یا بل لیگی او اغه بنی بدا تعالی شی اخلی دی لا کمی سیکشن چور کڑی کی چرتا دی سیکشنو کی سارے تفتیش کینو اغه بیا دا سیشن جنگ اجازت اخلی اور دی سیکشنو نے علاوہ کی چرتا بل کیس کی نو بھائی کی بیا دا عدالت عالیہ یعنی ہائی کورٹ نو بیا ورنٹ اخلی دغه سیکشن تاسو وګورئ دا 403 406 408 کدا سیکشنو کې سړې تفتیش کوي نو بیا به د سیشن جج نه اجازه تخلي او په دې کې دین بیا به هاي کورټ نه اجازه تخلي چې کله د بینک تعالی شي اخلي یا د بینکر کاته کې کوم سیز راځي لکه لاک چې کوم یې نه لاکر چې کوم یې پای کې دخل کو چې کوم پیسې پرتی وی یا ویلیوبل سیزونه پرتی وی سره وغیرہ نو دغه تعالی شي چې پاره چې کوم دین نو بیا ځان رول دغه مطابق په یعنی د هاي کورټ نه به اجازه تخلي کې دغه سیکشنو نه علاوه بل زمن تینو دا خبره کوي چې دا پولیس افسر باول کوشش کوي چې پخپل باندې تلاشي وري او پخپل نه نو بیا به خپل ماتیت لګي او دغه وجوهات پلي کی چې دغه وجوهات باندې ما ونه واست مخپل ماتیت کوم دی اولي وو زمون چار وای چې د تلاشي کوم پلا ورنډ کیږي دی او ځای نو هغه کې به 102 103 تب خیال کې لګا 103 مطلب چې غواهان به کوشش کوي چې او شکه چې ته ممکنه وی لګو سترش په یو بچي ته خو بیا ظاهر خبر ده چې ته پرایټ غوا چرته ګوري سړی به خو برا پاسې او بیا ممکن نه ده خو چې ته ممکنه وی نو بیا 102 103 102 مطلب دا لري چې سړی وتاړي اجازه ته به ځي ته دنه پریدي او 103 دا لري چې ته به ځان سره غواهان وغیرہ بوزي نو دا رولز ریګولیشن خیال به کې ساتي که ممکن وی اله مطلب دروز وی او رڼا ورځ وی او ته زینو بیا هو ټیک ټاک کنه شپه وی داس بل سچویشن نو بیا غیتا ظاهر خبره ده چې بیا دغه نکی لاست زمن کې وای چې کچرتا کم نکلونه چې سپوز یو سیس د سیس برامت شو د یو کور نو هغه کې هغه نکلونه وغیرہ دي هغه دغه نکلونه تا واغستل نو هغه فورن بچ کوم دی هغه چې کوم ماجستریټ چې هغه جرم سماعت کی هغه ته فورن هغه اورس یو مطلب سپوز کوم جو ته په یو جرم کې تفتیش کې دا هغه په سیل چې وتا تعالی شي هغه ستګان نو دا هغه چې برامت چې په فورن هغه ماجستریټ کورس او ماجستریټ په هغه نکل دغلم ور کوي دا کوم چې چاله کور نه چې برامت شي خو که چرته هغه د پاره سفیس وی نو ټیک تک فیس نه بیا ودی سی ور کوي فیس وی ماجستریټ ته بیا فیس 166 RPC 166 165 یو شیز دی سر بلک فرق پکې دار چې 165 کې دا سړی پولیس افسر چې کوم دی خپل تانی په حدود کې د نتا لاسی کړی یعنی په کومه تانه کې چې د ډیوټي دا خپل د جورسډیکشن دی 166 کې دی بلې تانی په حدود کې اخلي یا تانی حدود دی یا د بل ډیسټریکټ کې اخلي یا په بل صوبه کې اخلي هر ځای کې دی شي کنه سی آر پی سی په ټول پاکستان کې امپلیمنٹډ دی نو دا غي طریقې کار دی بیا چې سپوز په خپل تانه کې حدود کې تلاشي نه اخلي تر تانه د حدود نه بهر تلاشي اخلي نو دا غي 166 پای کې ستړې کې کار دی ولې نه خبردار شي ته دا غي ایس ایچ او ته اطلاع ورکړي شي او چې سب انسپکټر نه خو د کمانی هغه به اطلاع ورکړي چې هغه ایس ایچ او ته اطلاع ورکړي دا غزي چې کوم ایس ایچ او هغه ته وي چې ته په خپل حدود کې په پلان کې کی کوړ کې چاپه وه او چې غلطه صبر امت شي نو هغه نو انفورم کړ اولنې خبره خدا ده چلاغه په ذریعہ چاپو ولې شي تعالی شي خو کته یې چیرې هغه ټایم ویسټ کیږي یا وات ایور هر څه ریزن وي او ته چې په خپل چاپو ام نه ته بالکل باقي ده په خپل بلا ورند ال تلی شو چاپو ولې شي ګوره دې ته وکړي د سمره لا محدود اختیار دی پولیس چې په بل تا بل ځای ته نه په حدود کې مت تلی شي ډایرکل ته کاروای کولې شي او دا کاروای نه رسته به کوم دی نو بیا متعلقه یې چې انفارم کې الا کې ته کاروای نه مخکیم کولې شي کاته انفارم کې او زیو هغه مدد اخلي یا کته یې چې نه جو ډایرکل زما ولل تا کاروای کوم هغه نه پس رسته بیا کوم دی هغه چې انفارم کوم نو دام ټیک ته مقصد دا دی پریکټیکل دی جو سپوز یو پشاور کې اوسړې دي پولیس افسر دي او دي یو په مردان کې په یو تانه کې چې کوم دي مردان سيتي تانه حدود کې دیل ته یو کور دی پای کې تلل شي خلینو دی غستیش بلا ورنټ ارټیکل د سی آر پی سی د 166 نه لاندې خو بلی کې دا دي چې لکه ته هغه لیکي چې په سوال جلته زم کنه یا کم کیس کې چې ته تفتیش کې د کم سیس د پاره چې ته دغه به تو منشن کې 166 کې چې کوم دي د بلی تانه په حدود کې تلل شي دا غي ولا نه طریقې کار دغه چې پخپل به اځي ته هغه متعلقه یې چې ته وینا وکي دوی کته چې نه پخپل نه پخپل لا چې تلل شي چپو برامدي او غیره چې سو شي دا غي نور طریقې کار هم د 165 چې څنګه دي هغه به متعلقه کایسه چوپ نوټس کیوم راولې دا غینه پس کوم ماجستریټ وی کوم چې داګه مقدمه سماعت کې هغه فورن چې کوم بیا کوم سیس چې برامت شي هغه هغه ته پیش کی د نکلون اور کولو طریقې کوم هغه 165 والا د ماجستریټ پچ کوم دی دا چا خانه تلاشي چوش هغه ته نکلون اور کوي دا سیزونو کوم چې برامت کی وغیرہ وشي مقدمه هغه داګه د پارا پیس مقرر وی نوول به پیس ورکه که پیس نه مقرر نه پیس نه لاو وغیرہ ماجستریټ هغه ته کوم دی دا اور کی د کوم 102 103 پابندی پکار دا او که ممکن وی اله که ممکن نه وی نو بدل غته ضرورت نشته 550 523 راځي عمر دینه مخکې 550 مې راته 523 نه راځي کړه ځکه دا د ګولټو پولټي 550 اول ویل پکار دي 523 وروسته ویل پکار دي ځکه 550 کې اختیارات دي 523 کې به ترګه کار دي نو اول 550 وای 550 وای چې د پولیس والے سره پولیس افسر سره دا اختیار دي چې دا کله شک وي
چیرې یو سیس دی دا مسروکه دی دا د غلا دی نو دا د پولیس اختیار دی چې هغه ونیسي او پورن چې کوم دی نو هغه په خپله قبضه کې والي او خپل سټیشن افسر چې کوم دی نو هغه لدینه که سټیشن افسر نه وي یعنی ایس ایچ او نه وي نیولی نو که بل چا نیولی وي په دانه کې نو هغه ایس ایچ او ته رپورټ وکړي اوس په 550 کې صرف دا دي اوس د دې سره به بیا کیس هغه په 530 کې دي نو ما ځکه دا 550 سیکشن ته اوس پرامخ کې کړو چې اول په دې پوه شئ چې په دې پولیس اختیار څه دی دا د پولیس اختیار دی چې پولیس کله په یو سیز باندې شک شو نو هغه دې ونیسي فورا هغه دې سیز کې هغه دې په قبضه کې والي بیا به ورسره څه کوي دا به اوس په 530 کې وایو مخکې 550 باندې تاسو بس دومره صرف ځان پوه کړئ چې دا ستاسو اختیار دی چې کله په یو سیز تاسو شک دی چې دا د غلا دی نو دا ګریپ دا سیس اونیس ای لکه اکثر دا ګاډی چې پولیس والے نیسي وای 530 550 کې دیواله نو په دې کې 550 کې دیوالي 530 کې به ترې کې کار وي چې دې سره بیا څه کې نو 550 کې دیوالي چې دیوي دی باندې زما شک ته چې دا ګاډی دغلا دی یا د دې را جیسس انجن وغیرہ چې کوم دی را ټمپر دی نو چې په دغه والی په 550 کې دیوالي نو 530 کې به ترې کې کار دی نو چې ترې کې کارو کې ترې کې کار دی 530 کې چې د دې رپورت په مجسټریټ تو کې د مجسټریټ نو په انکوایري اجازه تر والی انکوایري وشي نو که انکوایري وشي هغه کې اساس ټیک ثابت شي بس پری دي که پای کې جرم ثابت شي نو بس بیا په متعلقه پرچه ورکی کوم پرچه چي کی اوس 530 وای چې کوم سیس ته په پیکان کې واستې دي پیکان کې لکه مطلب پتا لشه کې تا یو سیس واستو هغه غیر قانوني دي ته سړي تا لشه کړو هغه کې سیس راو تو یا په 550 کې تا یو سیس نیولې دي ستا په شک ته دا مسروقه ده دا غیر طریقې کار دی چې مجسټریټ ته چې کوم دی نو پای کې د رول کې رپورت پتا لري او کې مجسټریټ ته مجسټریټ چې سم مناسب حکم وکړو یا کدا سیس د دې مالک نیوی سپوز دیس از تا قبضه کو چې دا غي مالک نشته لکه اوس یو ګاډه ولاړ دی په روټ کې دا قینه ولاړ دی او مالک نشته نو پولیس والے دا والی په 530 550 کې والی کنه اول خو دا یی طریقې کار دی چې ویډیوز وغیرہ باندې بیسیک کې چې د 550 کې واغ ستون بیا به سره کیسه دا ریسک په 530 کې دی مجھے سټیټ ته رپورټ کې مجھے سټیټ پچی کوم دی نو په یو اشتهار شایږي چې شوګو مېشتو کې دنده درنه چې کوم دی یو سړی راشي دا خپل سی ثابت کړي دا چا دی چا تا والی شي اوس دې کې نور ذکر نشته پولیس اډر 2002 آرټیکل 34 د آی تھنک 34 ته 34 35 36 سنتس کی دا ذکر شته چې لاوارث جائیداد کو ټکانې لګانے کا طریقہ کار هغه وخت راشي پای کې به ډی پی او سره اختیار دی چې هغه هغه طریقو کې دا شان 530 550 ډیر عام سیکشن دی دا ډیر زیات ډے ټو ډے پولیس په لایف کې وی دی باندې ځان لکه ډیټیل پوه کوي هم دا سمپل خبره ده 550 کی که هر هغه سیس دیولې شي چې پای باندې د شک وی دا مسروقه هونې کا شوبوي او 530 کی به طریقې کار دی چې سبو سره کی